دوستان تاسو خپل یوټیوب کوم شارټ ویډیوګان اپلوډ کړئ تاسو څنګه وایرل کړئ مطلب یې څنګه اوس ګوره مثلا دا نوید خان دا یو یوټیوب چینل دی د 8 سبسکرایبر دي ویډیوګانو ګوره ما 3 غنټو بعد مخکې ما ویډیو اپلوډ کړله 103 ویورز راغللو دکه شان ما پرون اپلوډ کړله نو په هغې باندې تقریبا 2800 ویورز راغلل ګوره 2900 شو 1200 ویورز راځي تاسو به څنګه شارټ ویډیوګانې اپلوډ کړئ او څنګه ویورز حاصل کړئ تاسو نن طریقه زه ښیم تاسو به څنګه کې نو راځئ چې لاړ شو یوټیوب ته تاسو سره کوم یوټیوب چینل دی تاسو سمپل هغه اوپن کړئ صحیح شوه یوټیوب چینل پکې تاسو لاګ ان کړئ هغې نه بعد تاسو له کوره د پلس نشان لري کوم تاسو ویډیو اپلوډ کړئ تاسو په دې باندې کلیک کړئ به دلته کوم کریټ ا سټارټ ویډیو پس ویډیو باندې کلیک کړئ به تاسو دلته یو ویډیو ځان له سلیکټ کړئ صحیح شو هغه ویډیو تاسو کوم اپلوډ کول غواړئ زه ویډیو سلیکټ کوم ملګرو ګوره دغه ویډیو اپلوډ کوم صحیح شو تاسو دلته به ګوره ملګرو ما سره ګوره دغه ویډیو نه دی که نه دا 15 سیکنډ کې تاسو به والې 5 نه تر 7 پورې تاسو د دې ټایم برابر کړي یا 5 سیکنډ کې یا 7 کې صحیح شوه زیات نه وي زیات په وایرل کېږي نه ګوره زه کوم دا هغه تقریبا 6 پورې زه کوم صحیح شوه تاسو به 6 منټ 6 سیکنډ تاسو به برابر کړئ به 6 وي ځکه چې لږ بره وي خو 7 نه کم وي څومره ښه وي صحیح شوه هغې نه ورته ایډ باندې کلیک کړئ به ایډ ما تاسو کلیک کړل که نه ګوره موږ اپلوډ کېږي به هغې نه بعد ګوره دلته یې د اوکې باندې کلیک کړئ به اوکې ما تاسو کلیک کړلو دلته کوم دا ساوند دی تاسو ساوند دی له سلیکټ کړئ دلته د یوټیوب والا کوم لیبلري ده دلته به ساوند مختلف ساوند تاسو ملاویدی شي زه ګوره دلته زه ورکوم عمران خان پی ټی آی جلسه صحیح شو سرچ د کوم فرست نمبر سیکنډ نمبر کوم تاسو سلیکټ کوئ خو زه فرست نمبر سلیکټ کوم ګوره دا به موږ سره اپلوډ شي صحیح شو هغې نه بعد ګوره دا ساوند سر باندې ولګېدل هغې نه بعد کوم نیکسټ باندې کلیک وکړئ صحیح شو دلته کوم ټایټل دی ټایټل کې موږ لیکو ګوره عمران خان پی ټی آی جلسه سیمپل دغه لیکو نور نه دل آډینس نو اټس ناٹ میډ فور کیټ سیمپل کوم اپلوډ دی شارټ ویډیو په دې باندې تاسو کلیک کړئ دا تقریبا کم از کم یو 15-20 منټ ګور 20 منټ بعد تو ګوره د ویور څومره راځي نو ملګرو که چې تاسو ویډیو خوښه شي زموږ چینل سبسکرایب کړئ